ګرانو لیدونکو یو ځل بیا په خیر راغلاست. ډاکټر صاحب اوس راځو د دغه ناروغۍ د درملنې لپاره. نو که تاسو دوستانو ته یادونه وکړئ څنګه کولی شو چې دغه ناروغۍ درملنه وکړو په حساب؟ درملنه خو ډاکټر صاحب خپله د یو ډاکټر یا د یو متخصص د رنځور پوه په رڼا کې کیږي. هغه مریض ته معاینات ورکوي، د معایناتو پر اساس باندې ګوري چې دا تیږه څو ملي ده، د پښتورګي په کم ځای کې ده. حتی خوشبختانه ځینې نوي ماډرن معاینات راغلي د سی ټي سکین په نوم باندې، د ام آر آی په نوم باندې، چې هغه د تیږو په تشخیص او درملنه کې موږ ته ډېر زیات کومک کوي. درملنه یې که چېرته موږ او تاسو په دریو پړاوونو باندې ویشو. یو پړاو یې دا دی که چېرته تیږه د 3 ملي او د 1 سانتي 10 ملي ترمنځ وي، ممکن چې د دوا په واسطه باندې د وجود څخه خارج شو ووځي. مختلفې دواګانې موجودې دي، خو دا چون عامیانه پروګرام دی باید د دواګانو نومونه پکې موږ وانخلو. دویم پړاو یې دا دی چې که چېرته د تیږې اندازه د 10 ملي مترو او 2.5 سانتي یا 15 ملي مترو ترمنځ وه. ځینې کتابونه 22 ملي متره لیکي، او دا د پښتورګي په داسې یو ځای کې قرار ولري که چېرته د لیتوټریپسي په واسطه یا د شعاع په واسطه ووهل شي، ټوټه ټوټه شي، نو دا به راوځي او د بدن څخه به وځي. خو که چېرته دا تیږه د پښتورګي په ښکتني قسمت کې موجوده وه، نو دا خو بیا لار نه لري که دلته ټوټه ټوټه هم شي، مریض ډېر زیات په عذابوي، ممکن نتیجه ورنه کړي. نو درېیمه لاره د دې جراحي ده چې د جراحي په واسطه باندې به غټې تیږې له منځه ځي، لرې کوي به عملیات په اجرا کوي. مهمه خبره په دې ځای کې دا ده چې لیدونکي باید په دې متوجه شي، کله هم چې په دې پوه شو چې زما د پښتورګي څخه تیږه پرېوتې ده او خطا ده، د ډاکټر سره دې مشوره وکړي چې ډاکټر صاحب محترم دا تیږه که چېرته په دوا باندې نتیجه ورکوي، هم راته واضح او صفه ووایه. ډاکټر همیشه پې غاړه خلاصه کړي. کومه خبره چې ورته معالج ډاکټر وکړي چې دا ستا تیږه د 1 سانتي نه غټه ده، دا یا د ماشین په واسطه وه یا د جراحي په واسطه، د دې ګټې څه دي؟ ډاکټر صاحب محترم ګټه یې دا ده چې پښتورګی د مزمن ډپ نه ساتي. کله که چېرته دلته ډپ موجود وي، دلته د میکروب زمینه هم ورته مساعدېږي، پښتورګی د وخت په تېرېدو سره خپله دنده د لاسه ورکوي. نو وایي کوشش وکئ کله چې بندش د تیږې له وجې نه منځته راغی، زر تر زر هغه ډپ، هغه تیږه، هغه بندش له منځه لرې کوي. هغه که د طب په واسطه، طبي درملنې په واسطه وي، که د لیتوټریپسي یا شعاع په واسطه وي، او که د جراحي درملنې په واسطه باندې وي. مننه ډاکټر صاحب. اوس راځو یوه تداوي یا درملنه چې زموږ په کور کلي کې البته ډېره زیاته رواج لري، دغه د ګلاس یا البالو ډکي اخلي، هغه جوش ورکوي، د هغې اوبه څښي، او همدارنګه سپین پیاز چې ورته وایي د دې دا پوستکي اخلي په کورنیو کې او په کور کلي کې ډېر زیات رواج دی. په دې په اړه که دوستانو ته یادونه وکړئ چې دا څنګه درملنه ده یا څنګه کوم؟ یو شی باید زمونږ لیدونکي هیر نه کړي د طب نبوي په نوم باندې، چې حتی د حضرت آدم علیه السلام له وخت نه په همدغه یوناني طب باندې موږ او تاسو عقیده لرله او هغوی ترې ډېره زیاته استفاده کوله. او نن سبا که فکر هم کړی اکثرا دواګانې چې دي هم د نباتاتو او بوټو نه جوړېږي. اوس ځینې قطرې دي چې د سنکل په نوم، د رواټنکس په نوم باندې قطرې کپسولونه دي، حتی د هغې په ترکیب کې لیکلي چې پلانکې دغه. زه همیشه خپلو دوستانو مریضانو ته وایم چې بالکل تاسو د الوبالو د ډکو نه، د پیاز د اوبو نه، حتی ځینې خلک پکې نور شیونه دغه کوي چې استفاده وکړي. د دې ګټې څه دي ډاکټر صاحب؟ یو خو دا چې په تیږه باندې مستقیما اغېز لري، بل دا چې جانبي عوارض نه لري، نه بډوډه خرابوي، نه په ځیګر باندې بد تاثیرات لري. نو بالکل زه د طب له نظره هم دا تاییدوم او کولی شي ترې استفاده وکړي او مؤثر تمام شوي دي. مننه ډاکټر صاحب. اوس راځو دې ته چې مخکې تاسو یادونه وکړه چې کله چې دغه مریضانو یا ناروغانو ته دغه پیدا کېږي، دغه تیږې پیدا کېږي د اطراحي سیستم په مختلفو برخو کې، نو دوی دپاره یو درد موجود وي. نو سره له دې چې د وجود کې مثلا د نورو ناروغیو درد هم موجود وي، نو که تاسو دوستانو ته یادونه وکړي چې دغه درد یا دغه څه توپیر لري د نورو دردونو سره، یا کوم داسې ناروغۍ شته چې دا دردونه پکې په حساب پیدا کېږي؟ بلې، د دې سره په څنګ کې داسې ناروغۍ شته دی، که ښي طرف ته فکر وکړو نو دلته تریخی موجود دی. که چېرته په تریخي کې کاڼي وي او د تریخي نه کاڼی خطا شو، هم دغسې یو مبهم او خطرناک او شدید درد منځته راوړي. خو هغه بیا ډاکټر صاحبانو د معایناتو په واسطه باندې موږ د یو بل څخه بیلو. له بله پلوه د اپنډکس او التهاب دی، هغه هم داسې یو درد منځته راوړي لکه د پښتورګي نه چې تیږه خطا شوې وي، هم په نارینه هم په ښځینه کې. ولې؟
کله کله په ښځینهو کې خصوصا ځوانو عمرونو کې د 18 نه تر 45 کالو کې په تخمدانونو کې ځینې سیستونه منځته راځي چې دغه سیستونه که چېرته تاو شي یا خونریزي پکې وشي یا میکروبي شي همدغسې دردونه منځته راوړي. نو دا د تاریخچې فزیکي معایناتو په واسطه او د لابراتواري په معایناتو په واسطه باندې بیا موږ کولی شو چې د یو بل څخه بېل کړو. ضروري نه ده ډاکټر صاحب دلته یو ښه مهمه خبره ده، ډېرو به خبره مې ستا ونیوله. ځینې خلک به بل مشکل لري او به وایي چې ډاکټر صاحب ویلي وي چې وله پښتورګي نه تیږه راخطا شوه باید په خپل سر باندې دلته درملنه ونه کړي، خامخا د یو صحي کلینیک ته لاړ شي، یو روغتون ته دې لاړ شي. خدای نخواسته داسې نه چې د تیږې خیال په اپنډکس وکړي، د اپنډکس خیال په تیږه باندې وکړي او یو خطرناک ناورین رامخې ته شي. مننه ډاکټر صاحب. اوس راځو دې پوښتنې ته چې څنګه کولی شو د دغسې یو خطرناک تکلیف نه یا ناروغۍ نه په حساب ځان وژغورو. ژغورنه یې په حساب څنګه ده په حساب؟ د ژغورنې په اساس باندې وایي چې د تیږو څخه د ژغورلو بهترینه او اساسي لاره د ډېرو اوبو څښاک دی. اوړي کې د اوبو د څښلو اړتیا ډېره لیدل کېږي چې څومره خولې کې باید د هغې نه زیاتې اوبه ته وڅښي. بله مهمه خبره دلته دا ده چې تاسو وایي شین چای ډېر وڅښئ. شین چای په خپل ترکیب کې نیکوټین لري او نیکوټین چې دي تشې میتیازې زیاتوي، یعنې د پښتورګي ویده نه ساتي، همیشه یې په فعالیت باندې راولي. وایي تاسو تور چای ډېر مه څښئ. له بله پلوه ما چې په اسبابو کې مې ویلې هغه خویندې چې د دوی مر سره تناره سره